اسمس په روایت نمبر دی 99 نمبر دی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. اولم يروا آية خلق نغوري ان الله يقين الله دا دلیل لري توحید د الله او د الله د قدرت. ځکه چې مخکې د منکرینو انکار ذکر کړو د قیامت نه چې دا خلق به دوباره څنګه را پورته کیږي، مونږ خو به زری زری شوي او ډوکي ډوکي شوي یو. نو الله فرمایي هغه الله چې اسمانونه او ځمکې پیدا کړي دي، نو تاسو څنګه نشي پیدا کولی؟ اسمانونه او ځمکه خو ستاسو نه غټ مخلوق دی چې د هغې په پیدایش قادر دی، نو تاسو خامخا پیدا کولی شي. آیا دا خلق نه ګوري ان الله یقینا الله چې دی الذي غزات دي خلق السماوات والارض اج پیدا کړی اسمانونه او ځمکه قادر دا الله قادر دي على ان پدی باندې يخلق مثلهم چې پیدا بکې دي په مثل باندې. مثل نه مراد دوی دي نستا په مثل باندې به بیا ته پیدا کی. وجعل لهم او مقرر کړی الله رضی الله پر اجل یو نیټه لا ریب فيه چې نشته شک پاغه کې. فأبى الظالمون أن نكي ظالمان بل كار إلا كفورا سوى دنا شكرينا. ظالمان را لگیگی ناشکری کیا، کفور نا مراد دے کفر کول. ظالمان انکار کی دا اللہ دا دغا قدرتنا چی بعث بعد الموت بکیگی. قلتو توائے اے زمان نبی لو انتم کچرتوے تاسو تملیکونا تاسو اختیار مندوے کتا سره اختیار وے کنا خزائن رحمت ربی د خزانو د رحمت زما در رب. لامسکتم خامخا د خزانه بتا سو بندي کړي وے خشیت الانفاق د یری د خلاصې دونا. انفاق نو مراد دل تختمی دل، یعنی کچر ته د الله رب العالمین د خزانه استاسو اختیار کوي. انسانانو انسان چې دی دا ډیر حرسناک دی، دیو دا شی ختم نشی، نبی به تاسو دا بندې کړی وي. خدا الله د رحمت خزانی تاسو سره نه دی. دا چې کوم دریابونه روان دي او دا کوم چینې روان دي او دا کوم هواګانې او موسمونه دي او دا کوم رزقونه وغیره دي، دا د الله اختیار کې دي. ولې وکان الانسان او دی دا انسان قطورا ډیر تنگ زړی، انسان ډیر تنگ زړی دی. ولقد اتينا يقينا وركل منغا موسى موسى عليه السلام تا 9 ايات نهى نخي بينات واضح واضح نخي د الله قدرت او نخي د موسى عليه السلام د رسالت داغه پر الله معجزات ګرځول. فاسال بني اسرائيل ان تطوسوا قد بني اسرائيلنا اذ جاءهم كل چراغ دویته موسی علیہ السلام فقال له فرعون نو ویل دی موسی علیہ السلام ته فرعون انی لا اظنک یقینا زخام خا گمان کوم پتا باندې یا موسی موسی مسحورا جادو کړی شوی. موسی علیہ السلام ته ویل کې چادر باندې جادو کړی دی وای نعوذ باللہ لک ما زغدی خراب دی. قال موسى عليه السلام ورته جواب کیو فرمایا لقد علمت يقينا تخبو يگه فرعون اتا تطا ما انزلها اولئك چنه دي نازل کړي دا آیات او د غرنګ دانه خي چکه معجزات د پاره د موسى عليه السلام الا رب العالمين الا رب السماوات والارض مگر غزاد چرب دي د اسمانونو د زمکه اغزاد دا نازل کړي دي بصائر چې د دلایل دي د اظهار د توحید. دا د الله رب العالمین د توحید دلایل او د دې د اظهار لپاره الله رب العالمین نازل کړي دي. و انی لاظنک یقینا زخام خا گمان کوم پتا باندې. دا د فرعون دا خبري جواب کوي چې فرعون ویل انی لاظنک یا موسی مسحورا. موسى عليه السلام ورته و اني لاظنك يا فرعون مثبورا تغمات مسحور غت مثبوري تباي بربادي و اني لاظنك يقينا زخام خا غمان كون پتا يا فرعون اي فرعون مثبورا ده هلاك ليشي او تبا كليشي الله وي تباكي. فاراد ان يستفزهم نو اراده دي فرعون وكلا ان يستفزهم جدي بزور باندي وباسي
من الارض د ازمکه د مصرنا بزتين ولا کول بس او ظلمني بکول فاغرقناه نغرقل من دا فرعون ومن غسوك معه چدا غسرو جميعا طول وقلنا من بعده دته لکی ذکر الانعام على بني اسرائيل بني اسرائيل باندې اوس نعمت دې پس د علاقت د فرعون وقلنا ويلي منغا من بعده رسد هلاكت د فرعون لبني اسرائيل بني اسرائيل تا اسكن الارض وسيغي پد غزمګه کې زمکه د شام و پدی کې دی وسیدل بیا پزمکه د مصر کې موسیدلی په زمانه د داوود علیہ السلام کې فإذا جاء وعد الآخرة نكل چراغا وعد الآخرت جئنا بكم من براول تاسو لفی فاغن پا یوزے باندے طول بد اللہ مخل ورزے وبالحق انزلنا ترغیب دے قرآن تا وبالحق دا حق دے اظہار دفارا انزلنا ومن نازل کردے دا قرآن یعنی دے دید نزول آغازم کردے دے مقصد دا نزول دا قرآن سدے چا حق کرش وبالحق نزل او بحق او رشتي او سردا نازل شيم دي سراج المنير کې خطيب شربيني سه معنا کوي وبالحق نزل من وبالصدق وصل وبالصدق وصل پرشتي او باندې دار رسیدلې او وبالحكمه وصل او بحكمت سر رسیدلې وما ارسلناك او تمنير علي گله الا مبشرا ونذيرا مگر زير ور كون کې او ير ور كون کې وقرآن انا قران کریم چه ده فرقناه دا موږ تقسیم کړی ده فرقناه من بیناه وفصلناه موږ خو پوره واضح کړی تفصیلم بګی کړی لتقرأه د پاره دې چې تدا قران ولولې علی الناس په خلق باندې علی مکثن په دم دما چې بارا مرا می خلق تلک لک بیان ونزلناه نازل کړی موږ دا قران تنزیلا په نازل ولو سلام قلت و تو ای زما نبی آمنو به ایمان راوړی په دې قران باندې ولا تؤمنو که ایمان نه راوړی کته سو منی کني منی دا خو حق کتاب دی الله نو ان الذين يقننا كسانو تل علم ما شور کړی شی ورته علم من قبله مخکره دینا د قران نه مخکې چوت علم ور کړی شی سوق دی اهل کتاب علما دي کنه اذا يتلى كل شدا قران مستلقي عليهم باغي باندي يخرون نوغي بريوزل الاذقان پزنو باندي سجدن سجده كون کي پزنو باندې سجده دا يعني په عاجزي باندې سجده ولګي نو دا ګري په دزمه ک باندې لګي الله ته پټي راجزي باندې ويقولون وايدي سبحان ربنا فاكيد زمون رب لرا ان كان وعد ربنا يقينا وعد زمون درب چي دل مفعولا خامخاغه پورا کړي شوي دا ويخرون للاذقان يبريوزي دوی پزنو باندې چکل پسیجدا پريوزي يبكونا نو جڑا گانے کوي الله ته جړي ويزيدهم خشوع او زيادتي دي لره خشوع او عاجزي او دا سجده خون کوي سړي پسیجدا الله ته پريوز خشوعي په دي سجده کې الله ته وجړ قل ادع الله اي نبي او توایا رو بلی اللہ لراد اللہ پنم باندے او دعو الرحمن یا رو بلی در رحمن پا صفت باندے کہ اللہ تو ہے یا اللہ و یا رحمن وائے ہر نم چی دا اللہ یاد وائے او دا نورم دیر اسماء حسنہ دی وائے ایم ما تدعو ہر یو چرا بلی تاسو فلہون خاص دا اللہ دا پارا الاسماء الحسنہ نمونہ و صفتون دی مزیدار مانا دا دا کلچ دا اللہ نا دعا غواړی بس دا غنومونو صفاتو نه یادوي نه خد دعا ادب سره وزدا ذکر کوي نه ډیر تیز چغوي او نه ډیر پټواله کوي بس تی اورې سي غلي غلي بلګي ولا تجهر او جهر مکوا بالصلاتي کب خپل دعا باندې ولا تخافت بها او مو پټواله کو په دې باندې وابتغ اول تو بين ذلك فما بين دي کې سبيلا بللار ان درمیانه आवाज کی وای یا خو دین مراد صلات نه مراد دعا ده آیا صلات نه مراد وی قراءت دې چکل ځان لمونز کې کنو قراءت کې که سړی د شپې په تهجد کې ولاړی نو مجار کو په دې مونز باندې او مبي خي پټواله کوا ولټو د دې مینس کې لار مړه درمیانه आवाज باندې وایا لکه ابو بکر صدیق ته د الله نبی ویل کنه د شپې په تهجد کې لګي په زور وایا عمر رضی الله عنه په زور تهجد کې قراءت کوي لګ په قلا راشه درمیانه
وقل الحمد لله او دعوه اي زمان نبي چې صفاتونه د کمال خاص الله لره دي الذي غزات دې لم يتخذ ولدا چې نه دې ګرځولې ولد د ځان نه پاره څنګه پاره ولد نه دي نیولې نازولې نه دي نیولې ولم يكن له نشکې دې د الله پاره شریکم څوک شریک او برخدار فی الملک داغه په بادشاہي کې ولم يكن له او نشته د الله د پاره ولي څوک امدادي من الذل د وجد کمزورینا چګنی الله باندې نعوذ بالله څخه کمزوري راځي په دې بادشاہي کې کارونه پیډیر شي وي نبل امدادي ځان لنی ولې برخدار نه نه وکبر هو لو یو اے د الله تکبیر په لوی ویلو سره د الله کبریا وایا الله اکبر کبیره د الله پر لوی وایا تکبیر وایا سورۃ الکهف مکی سورۃ ده الکهف ته ځکه وای چې د اصحاب کهف عقب کې دا کهف غار ته تلین بسم الله الرحمن الرحیم الحمد دام په دعوت توحید باندې شروع کړي دا سورت مکه سورت دا سبحان و دلتا الحمد دا سبحان کی ټول صفات سلبیه د الله رب العالمین غو مرادی چې الله رب العالمین پاک دي د عیبونو نقصانات او شریکانونه او دي کی صفات ثبوتیه ته اشاره په حمد چې صفات د کمال د الوهیت د عظمت ټول ثابت دي الله لپاره الحمد صفاتنا ذا کمال لله خاص ذا الله پار دی الذي غزات دی انزل اشرا نازل کړي على عبد الكتاب په خپل بنده باندې کتاب التم ویل سبحان الذي اسرى بعبده التم ذا عبد صفات راول در رسول الله صلى الله عليه وسلم دلته مول صفات ذا عبد راول دیو جن پوچت مقامات کی د نبی صلی الله علیه وسلم صفات چکیږي کنه عبد راضی عبدیت الله په نسبانه خپل صفات دی بندگی د الله بنده اغزا چنازر کړه دې پخپل بنده باندې کتاب ولم یجعل له او نه دې ګرځولې دې لراعي وجن کم کوګواله دا دې کتاب دې کې کوګواله نشته شبهات او اختلاف پکې نشته تناقض پکې نشته قیمن پوخ بیان والا دې ډیر مضبوط بیان کې قران صد پار راغلې لیون زرا پار دې چیر ورکی لیون زرا کو خیا زمیر راجې دې کتاب ته دې پار دې کتاب ير ورکی یا یون ذرا زمیر راجے دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے عبد دے دے پارا چیر ورکی دا بندہ بأسن شدیدن دا عذاب سخت من لدنو چی دا اللہ را طرف ندے دا اللہ را طرف ندے چکم عذاب مقرر دے دا غی یر ورکی دے خلقو تا یا من لدنو دا کتاب دے دا اللہ را طرف ندے ويبشر المؤمنين وزير ورك مؤمنان الذين غ مؤمنان يعملون الصالحات يعملون كينك ان لهم شيء قنند دي پر اجرا حسنا اجر دي خيستا اخيستا اجر سشي دي جنت دي ما كثينا دي بدي ري فيه بدغ اجر حسن كي ابدا هميشه هميشه بيد جنت او داغي مزي انعامات وينذر الذين يروا كذا قران وكسان وقالوا شيئا اتخذ الله ولدا ولا الله ذان بار ولد سوچو الله ذان بار نازول نيولي ولد دا قران غي لير وركاي چي يقيدين توبه وبا صدا خد كفر عقيده دا او جهنم ترتلو عقيده دا ما لهم دا دغه مخي عقيده تقبيح ذكر كي قباحت چا سونه گندا عقيده دا ما لهم نشت دیل را بیهی پا دی خبر بانده من علم کم علم و دلیل اللہ دی چه ما تا دا نسبت دا ولد کئی کن دوی سر پیز دلیل نشت ولانی آبائهم و ندوی دا مشرانو دا پار دلیل نشتا مشرانو سرم دلیل نو اسی دی پاگا مشرانو پسی تقلیدی و روان دی کبرت کلمتا لویا کلمتا پنا کاروالی که تخرجو چه دارا وزی من افواهیم دا دوی دا خلونا خطرناک خبر رو باسی د خلونا این یقولون دوی نوی الا کذبا مگر دروغوی د ځاننا دروغ جن فلعل کسر تسلی اے نبی که دوی ایمان نروڑی د غم د لاس اتوس ځان وجنه سر په دوی پسې پرې دې پروا یې مکو تا دعوت کړې دې فلعل ک پس آیت چی از ما نبی باخع النفس کا توجن کې خپل نفس لرا تب وجن خپل نفس سوره شعراء کې هم درځي ډیر شمعت التم درځي ولی آیت گینی په دی پس خپل ځان وجنې سره ځان پس مو وجنې په دی پس
دا دریم آیت کی رازی سوره شعراء کی لعلک باخع نفسک الا یکونوا مؤمنین دریم آیت دیت دل تم الله فرمای ولی توجن خپل نفس علی آثارهم پدوی پس ان لم يؤمنوا کدوی ایمان نروڑی بیا ذا الحديث پدی خبر د توحید باندے اسفند وجد غمنا بهذا الحديث نا مراد دا قرآن او قرآن کی موضوع دا توحید اوز دی دو آیتون کی دا دنیا تزہید بی رغبتی انا جعلنا یقینا گرزولی منگا ما غسع علی الارض ایچ با دیزمک بانی دی زینت اللہ یو ڈول دی دیزمک دا پارا دنیا اللہ دا سی حدیث کی مرازی دا حلوت خضر اللہ دا سی خواگا وشنا پیدا کرد اللہ فرمائید من پا دیزمہ کبانی اوڈا والا چولے دیزمہ کے دا پار دا صد پار علی نبلو هم دا پار دی چمنگا زمائش کو پا دی خلقو باندے ایہم چکم یو پا دوی کی احسن عملا خیست عمل والا دے سب با خیست عمل کی چی پا اخلاص پا سنتو با بینائی و انا لجاعلون او یقنا من خامخا گرزون کیو ما غص علی آج پا دیزمہ کبانی دی سعیدا جو روزا میدان خوایا و صفا دا ارس با یو وار میدان چی قیامت پور از بند ام حسیبتا دی زینا دا اصحاب کاف واقعی دا ام حسیبتا ایستا دا گمان دی ان اصحاب الکافی چی یقینا اغا کهف والا غار والا والرقیم یو رقیم والا رقیم یا غالا قوا چی کم زی کد دی دا غار کانو دوی من آیاتنا زمان دا دلائل توحیدنا عجبا دی رجیبا تا تین دا ډیر تعجب خبر اخکاری دا اصحاب کاف دا قصه خو ډیر عجیبه ده ته خدای الله د قدرت په لحاظ ډیر عجیبه خبره ده ته وګوره دوی درې سوه کاله ودو او سپوږمۍ په حساب درې سوه او نه کاله جوړي دا خو عجیبه خبره ده الله فرمایي د دینه غټې غټې د قدرت نښې زمان شته ده اذ اول فتیتو دا اوس عجز دی د اصحاب کاف سورت کې مقصد څه دی غدا ده چ خلک را لګی دی لري اصحاب کاف وبشان چوچت اولیا دی په قران کې تذکره شوی ده دای د الله سره شریکان کړي دا د خیر او شر مالکان بیږي الله فرمایي دا خما تزان لا عجزی ک ولا عجز ما چې کله په تکلیف راغې نو ما ته زاری وکړه چې ربنا اتنا من لدنک رحمتا وهيئ لنا من امرنا رشدا نو عجز د اصحاب کاف کلوی اولیا شي بیا م چاته محتاج دي الله ته محتاج مدد د الله نه غواړي اذ اول فتیتو پا وقی چی پنای حاصل کرد دغا زوانانو الى الکهف دغا غارتا غارتا لار دا کل تلی رستو رازی کل چی بادشاو سا خبری وکلی و دمکی ولا ورکلا چی یا با دا دین ناولا یا موجنو دیو الا لکا وجنی او یا با دین پریدو نو که دین پریدو دا خود تبایی دا او که پاتی کیگو با دی کلی که با دی اخپل دین بار قرار پاتی کیگو نو وجنی سنگساری پکانو موجن زی چې لاړ شو هجرت وکړو نو هجرت یې کړی دی نو هجرت نه مخکې دعا کړې ده الله رب العالمین ته دا اوه کسان ځوانانو اوه کسان ابن کثیر د دې واقع راوړې ده د دې قوم د دې شرک نه د دې میلو د دې نافرمانۍ او د دې فحاشۍ نه متنفره شو نیکان کسانو د یو ونې د لاندې راجمع شو د میلې ورځ وه قوم لګیا شرکونه او بېحیانۍ او لوفرینې کولې او دا نوجوانان الله ور پاک فطرت ورکړ داغه شرک او داغه ارسنه ول بي زهري وکړل او و وانه راجه مش په عقیده توحید باندې بادشاہ چې خبر ش هغه ورله او دې د وزیرانو د غټو کورونو خلکو شي کورونو روسو زمانه کې دوی وزیرانو او بادشاہان جوړېد خد الله د پاره هغه ارس پرې خوله د الله ر توحید د پاره بادشاہ را غوښتي دې په خبر شوه دې روسو راځي انټرویو سره شوه دې بے وته دمکی ورکړی چې یاو دا عقیده پرې ده یم وژن نو دې چتله نو دعای وکړه په هغه وخت کې چې پناه حاصل کړله د غزوانانو اله الکهف یو غار ته فقالوا نو دې ویلې دا دعا د مهاجر ده ویلې دې ربنا ای زمون ربا اتنا راک من تمل لدن کد خپل طرف نه رحمتن رحمتن رحمت نو مراد څه دې کلکواله په دین باندې المعرفه والصبر والرزق والأمن من الأعداء
صبر را کا استا معرفت را کا یا الله رزق را لرا کا او د دشمنانو نه امن را کا یا الله او په دین باندې موږ کلک کا وهيئ لنا وسانك من تمن امرنا ذکر زمنا رشدا کامیابی یا الله زمون د کار نه موږ ته کامیابی اسانه کا زمون کار کامیابی ته ورسو بس لا الغرض فضربنا نمنگ اوٹا پاول علا آذانیم ددوی غوگونا غوگونو بانیم اللہ یووالا لکا ما شم چی موری او دکی کر بدی غوگ واغی پا قلار قلار ویستو دش فی الکحف بدغ غار کی سنین عددا سو کال اشمار والا این ڈیر کلونو ثم بعثناهم بیا منگ دیرا بیدار کلو لین علم دا پارا دی چخکارکو منگا ایو الحزبین چکم یو ددوانو ڈلونا احصا خشمار کئی لما داغ مودی لبی تو چی دوی پا دی غار کی سار شوی دی اما دا پیتی بار دا مودی سرم لما لبی تو دا آغا مودی چی دوی سار شوی پا غار کی دوی پا دی غار کی چکم دی سار شوی دی گورا دیر مودا او پتا و تنشت دی دا گورا علی ملغیب ندی دی کی احتیاج ذکر کئی دا صحاب کاف اللہ اس فرمائی زدر تا قیسہ کوم دا دوی تفصیل دا نور و حالاتو د دوی دیانت او د دوی دعوت نحن نقص من بیان او علیک پتا باندې زمانہ بی نبا اهم خبر د دوی بالحق د فار د حق کار کولو حق کار کول بگی دادی چې د توحید حقانیت پک خکار شي او د بعث بعد الموت مسله ځکه دغه زمانہ کې خلق منکرو د دینه چې مړي بسنګ را پورته کیږي درې سو کال او تعالی بعد دوی را پورته کړ د خوب نه او حیران شو چې الله واقعی قادر دی لکه دسی به الله مړی مرا ژوندي کوي انهم فتیه یقینا دوی ځوانانو آمنو بربهم ایمان یې راوړی او په خپل رب باندې وزیدناهم او زیاتې کړی او موږ دې ځوانانو لرا هدن هدایت د دوی د دوی هدایت الله وخت پوخ زیاتو باندې ایمان یې ډېرېده وربطنا او کلکوالی راوستو موږ علی قلوبهم د دوی په زړونو باندې دا ربط القلب اللہ دا مومنان راوری صورت قصص کی بمرازی اللہ سمیت دا ربط القلب دا دی پزر پا آغا وقت کی راغی چی کلب بادشاہ رو وقت اچھاو تی رازیر ششابا چی لال دا غم خیتا اغتی اس تا پوسو نا کئی اللہ وی دا غم خیمو لزرک کلک اذ قامو کل چی ودر دا دوی دا بادشاہ مخیتا فقالو نو دی ورتویلین اولنی خبرې چې کړي بادشاہ دې تپوس کړي دې ستا سورب سوق دې نه دی دا جواب ورکړي فقالو دې بادشاہ ته ویل ربنا رب زمون چې دې اغه ذات دې رب السماوات چې رب دې د اسمانونو او الارض او د زمکه د اسمکه اسمانونو چې اوچا پیدا کړي زمون رب دې کړ بادشاہ له غوسه ور وست بادشاہ ته خدش را ته وای د دې رب نه سیوا بل چاته د مدد आवाज بسنګي بل څوک لایق شته دې چې موږ ته مدد غواړو आवाज وته کوی نه لن ندعو موږ هیڅ چره आवाज نه کوو د مدد مين دوني سوا د الله نه اله بل اله تا الله نه غیر بل اله موږ نه مونږ چې आवाज نه د مدد وته کو چې را مدد شي دریم سوال بادشاہ وکړل خا کسوب د غیر الله نه مدد طلب کیدا بس څنګه ندی ویل قد قلنا یقینا بیا خو مونږ ویلی اذن په دا وخت کې شططا د ظلم نه ډکه خبره دا خو ډیر زیتی بی چې الله حق دی مونږ ورکو بل چاله بچا و ته وی بل سلورم سوال پکړی ولی دا ستاسو مشران چې توازونه کوي تاسو خود مشرانو د دین نه خلاف روانې کنه اوس هم خلک وی کنه پلار نی کنه خلاف روانې مشرانو وی دا کابر لارې پرې خو ده لدي جواب هؤلاء قومنا دغز من قوم دي دغز من مشران دي اتخذوا دي خني ولدي من دونه سوا دا اللانا آلهة النور معبودان دليل لي پیش کی منتا گورا کچر تا دا دليل غفتل دا مشران نا بيد بي ونا پاکار خدا وجل دا بيد اصحابي کافم بيد بي کرده اس منتا ہوئی و دی بيد بتا ہوئی گورا ہوئی مشران نا دليل غالي لکا مشران نا با دليل غالي کانا دس پیغمبر خونه دا چو وحی پر آغلی دا او معصوم دا خطان داغه انسان دی که مجتهد دی او که امام دی که عالم دی که مفتی دی احترامی په خپل ځای دی محترم دی که امیر دی خو دلیل خو به ته غواړو چې دا خبره مونږ ته کې په کوم دلیل کې په پټو سترګو اور پسې نه ورځي صحابو د ابوبکر صدیق نه به دلیل غوښته رضی الله عنه
سره دي چې امیر المؤمنین او اطاعت د امیر لازم دی په قران او سنت په نصوص باندې ثابت ده. او د عمر فاروق رضی الله عنه دغه په دوري خلافت کې دلیل غوښتل دی. سره دي چې دغه حدیث صحابو ته یاد چې تاسو به کوم دی زما سنت لازم نیسه او سنت د خلفای راشدین. سنت د خلفای راشدین معنی خدا نه دی چې هغه بل سنت جوړی بل نوې دین به جوړی. بعضی خلکو دا عقیده جوړه شوی په دې حدیث باندې چې خلفای راشدین به چرته بل دین جوړی. علیکم بسنتی و سنت الخلفای راشدین. نه هغه طریقه چې کوم هغوی عملا رایج کړه چې طریقه سوه د کتاب او سنت د خلفای راشدین دی پسې به ځی. هغوی کتاب او سنت رایج کړی بل دین یې نه دی جوړ کړی. چته په دې حدیث کې بل معنا کې تحریف پکې کې دوکه کې خلکو له دوکه ورکې کچرته دي دا معنا وې چې د خلفای راشدین سکه نو کوي نو به په کار دا و چې د عمر رضی الله عنه سره په ډیرو مسلو کې صحابو اختلاف نه کړی کنه خپل زیو صحابه حج ته متو کې اختلاف کوي. عمر رضی الله عنه چې دی د جنوب د پاره د دغه قائل نو د تیمم صحابو سے اختلاف کو بودی کہ عمار رضی اللہ عنہ سے مناظرہ کردی دا پتا کشتا دے بخاری کی سوزے نقل اگر بوتے لے وچی عدالہ نبی چوئی مال فتورہ کردی ترا سپا سفر کی نمی عمر رضی اللہ عنہ بوتے لے ارمان خبر یر شوئے دا بھائی خبر رہ نہیں رہ مشتہید بانے کلا دسیم کی گئی نسیان پی رہ پادم علیہ السلام باندی را آغان فنسیہ ولم نجد لہو عزم جو پادم علیہ السلام نسیان راغلی چې پیغمبر دین په عمر رضی الله عنه کرا غنو سم مقام خو نه کمیږي بده مرتبه خو نه کمیږي خو صحابه کرام سم موافقت نه کړي بده غزه الغرض مقصد ده دی د مشر نه دلیل غوښتل کیږي او د مشر نه دلیل غوښتل ده بی ادبی نه ده کدا بی ادبی نه ده بی ادبی خو بیا صحابه کافم کړي دي صحابه کافو ویلې دغه زمون قوم دغه زمون مشران چې دي اتخذو دیني ولیدی من دوني سوا د الله نه الهه نور معبودان لولا یاتون دا زمون مشران ولی نه راوړي علیهم د دوی پر ربوبیت اولوهیت باندې بسلطان بین کم دلیل ښکارا دوی دې موږ ته پیش کی ښکارا دلیل دا مشران چې دوی دا کمالې هني ولیدي چې دوی کې کم صفت دی د اولوهیت. بادشاه په پنځم سوال وکړو چې خیر دی دا بی دلیل خبره منل دا اوس خبره نه ده خیر دی مشران دي خو ګمان پی وکي و نه نه دا غټ ظلم دی اصحاب کهف ته وای او دا په الله باندې دروغ جوړول چې د مشر خبره بی دلیل مانی. فمن اظلم و نسوک بی غټ ظالم ممن دا غچانه افترا علی الله چې جوړی په الله تعالی باندې کذبا دروغ د مشر خبره بی دلیل منل دا خو په الله باندې دروغ جوړول او دا خو ډیر غټ ظلم نه. وإذ اعتزلتموهم بادشاہ ولا مولت ورب چیز له لکټیم در کوم یا بدی قیدینه او یا بس انصاریګ نو دوی چې کوم دی قرانونو نه جدا شو پوه شو چې بادشاہ هم د خپل دین نه اړي او یا بم سنگساری لکه رستو شلمایت کې راځي يرجموکم او يعيدوکم فی ملتهم یا بم رجم کوي یا بم خپل دین ته واپس کوي د شرک زی چیزو هجرت بو کو مشوره خپل مینس کې وکړل و اذا اعتزلتموهم دین مخکی عبارت اغه حزب دی من قالو فيما بينهم دوی په خپل مینس کې ویل مشوره وکړ و اذا اعتزلتموهم او کله چې تاسو ډډ وکړل د دوی نام د دین نام نه دی بادشاہ او د خپل کورانونه و ما دا غچانه یعبدونا چې دی ور لبندگی کوي الا الله سوا د الله نه ور توحید په بنیاد باندې د قوم نه سکړی دی براءت او جدای کلم چې دی جدای وکړل او د دې معبودان نم جدای وکړل فاون زي لال شي فاون زي پنا وی سي ال الكهف یو غار ته زي چې یو غار ته لاړ شو هغه زمانه کې دا غارونه مارونه به ډیرو پټ پښ یو غار ينشر لكم ډیر فراخي بدر کی تاسو ته ربکم تاسو رب من رحمته د خپل رحمتنا الله بدل خپل فراخ رحمت درک نو ګور دا کوم انسان چې الله لپاره هجرت کوي په الله به توکل کوي چې الله فراخی راوي او دا کار نبی صلی الله علیه وسلم هم کړی او غارې ثور ته لاړو کنه به دا غیزه نه درې ورځې په سوته و یهی لکم او صانب کی الله تاسو ته من امرکم تاسو ر دې کار نه مرفقا فائدې ډېرې من تکلیفون پس راحت راځي نه مع العسر یسرا وترى الشمس وس حال د غار ول ذکر کوي چې الله په غار کې څنګه محفوظ کړی
وترى الشمس وتبقور دانور توي دينور توقور إذا طلعت كل شراخيجي تزاورون أولي دانور عن كهفهم دويدة دي غارنا ذات اليمين دي خطربتا نور بچه سراختا نور دويدة دي غارنا دي خطربتا وليدا وإذا غربت أو كل شغو دوبيجي دانور تقرضوهم نور دادا كيد دوينا ذات الشمالي پدي گس الاخبان دي إني لكشان بور نواتا نور با راختو پتن كبه پتی خطربتا وليدا ودو پروتو پتن كبه پتی گس تربتا وليدا وهم او دا اصحاب کاف شیو پی فجوت منو پیو فراخ ازی کیو دے غارنا دا غار پا فراخ ازی کی دی پرات دی خدا غار مو چی کمو دا انوار دا باتی غس او خی طرف تاوڑی دل لگ لگ نور باولا ورطلا دیر این تنگوال چی بلکی گرمیو شورا پاسی او دی پا فراخ ازی کیو دن غار چو کولاو ذلك من آيات الله دا دلائل دا قدرت دا اللہ ندی دا اللہ قدرت دلائل دینو اللہ رب العالمین عجیب قدرت من یهد اللہ وصوب چل اللہ تا ہدایت کی فہو المحتد ندا انسان ہدایت مندن کے دے ومن یضلل وصوب چل اللہ تلائی بیلار کی ہدایت وطنکے فلن تجد لہو نتبی چر مندن کے دا غدا پارا ولی انسوک دوست مرشد آچلار خودن کے بے چل اللہ دی گمراہ کی کنا مرشد مرشد دی بیزی تھا نشیر سوالے وی دا دا فلانی مرشد مورید دے وی اگر ابزال لپا اوتا باوتا سر دے تا بچی کم دے کم زیت اللہ ورسے وی خفت را خفت کے کونت بیدار یو ودا بلا بلو دا سر پاس اگر ابزال لپا توحید نبی خبر دے نولا دا ذکر سنت طریقہ ورزی نو تا توحید یاد دے نو تا سنت یاد دے پا اوتا باوتا سر دے پا خپلا غرق دے تا ہم زان سر غرق کئی ہم تو ڈوبے ہیں سنم تجھ کو بھی لیے ڈوبیں گے وہ موږ په خپل ډوبي او غر کې تاب هم ځان سره ډوبو صبر کاو الله رب العالمین فرمای څوک چې الله گمراه کی ته بیا دغه لپاره څوک دوست او مرشد لار خودون کې نشي مندل او تحسبهم اصحاب کاف بل حالت ذکر کوي په غار کې دوی سیدو په وخت دي کوم د دوی حفاظت دې د بدنونو بدنونو الله محفوظ ساتلی خاوری نه خرابې دا خاور چې دا ګوره شینه خوري لرګي خوري بدن خوري انسانان خوري نه الله رب العالمین دا غینه محفوظ ساتري چې ډډې په ډډې اوړي چې په یو ځای باندې یو شی ډېر کېد کېد خوري نه دی ډډې په ډډې اوړي دا او بل بار نه ولا سپه الله مقرر کړی دا غار په درشل باندې ناست دی چ خلک دی خوانه راځي دی سپینه بایری کنه سو بشور مور متخاته نه کی چې سو دل تراشی الو به کی یا شور کې چلګه اخکار کو چې سپین نو یریګ به ته خو بازی رایخی کی بم نه خ په آرام به پراته وتحسبهم او تب غمان کې به دیبان یا قاضن چې نه دا بیدار دی الله وکتا لیدل یو کم تابع نه دا چرته یخ دیګین وهم رقود او حال نه چې دوی ودو ودو او کتا لیدل وی دا ډډ دې سزر زر پډډ اوړې در اوړې ته وینځا ته یخ دې ک څنګه داخله ونقلبهم دا علت دې د پاره د ایقاظن ان زر زر بدلیږي را بدلیږي د بیدار انسان بشان ونقلبهم او اړورالهم دوی لره ذات الیمین خي طرف ته ذات الشمال او غس طرف ته په خې ډډ او په غس ډډ بزر زر اوړې در لکه کوم انسان چې یخ خوب سم نو ورځي اسي اوړې راوړ سړی ته پته دې سړی ګور ودنه دې دا یخ دې اسی پڈڑی پڈڑی کیگی لگے وکلبهم اسپید دوی چو باسطن اگدون کے او ذراعی ایخ پلو لے چو لرا بالوسیدی پاگ درشل دا غار باندے سپیس تاسو خیلی چی ناس تی کنا دا لی چی دیسی چوولی اللہ وی دی سپی دا لی چی دیسی غوڑا ولی وی دا غار پا دی درشل کے ناس تو مخیتا سو کو لخوال نشورات للے گورا کم سپی چی دا توحید او دا توحید والا او د مؤمنانو حفاظت کړه الله دا غي صفتم په قران کې کړه اس په م الله دونه کمال ته ورسو چې د مؤمنانو حفاظت کړه دا غي ذکر م الله وک لو طلعت کچرت ته ناسا پور خار شي علیهم پدی باندې ان ک بل فرض ته ورغلې وې کنه او یا اوس بل فرض دوی موجودی او تورش ور خار شي ورګه زدا اصحاب کاف لګورم نو لو ولیت منهم خام خواب ترا وگرزید دوینا شابرا وگرزی فرارن پتیخت باندی رامند بو یو بیریگی پاغذیک
ولملئتا وخامخا تبردکش منهم دا دوی دا وجن رعبا پرعب کے دا غزے کے اللہ یو حیبت مچوالے دی وجن سوک خوالم نشو ورد دلے کتور غلے وے دا غزے تورخ کارا شوے وے پا منڈ برا تختی دلے وے دا غزینا وکذالک انکہ ابتا بویلی چاہ لکہ پیریان دی لکہ چاہ خلقوی کنہ لکہ پیریان دی منڈ کے تختی شاو اللہ ہی تو پرعب کی را را دا غشوے دا غزینا پا تیخت باند اس دا خوب نبی داری والا ذکر کئی اگر ٹیم والا رستو ذکر کئی دا سمر ٹیم پراتو اگر رستو رازی با دی پینزی اجتماع آیت وکذالک او دا غشان بعثناهم منگ دیرا بیدار کرلی تساءلو بینهم دا پارا دی چی دی سوالونو کی تپوسونو کی پخپل مینس کدی او بلنا را بیدار شو چی رئیخ شو زوانان او کسان یو کس پکیوی لیلک سمر خوب بم کردی سمر وقم تیر که غار که نم دینو رو تو ویلی مرگرو و یا با یورس کی گی و یا با نیم ورس کی گی و سار چرا ورسی دو بدنگا دی مازیگر دینو او یا دادا که پرون سارو دشویو کنن سار نو دوخ بس دغا دی مازیگر شا نیم ورس دا بازا یوم شو او که پرون سارو دشویو چر تر شپیم پا که من خوب کرده بیخی ستڑی شویو که نا پزان نی پویش بس بیا با من یا ورس تیره کرده یا ورس دا یعنی مورس هم تیره کرده اللہ اکبر اولیاء پا غیبو باندی نپوئی گی دا دلیل لے بدے پا قرآن کی ذکر شیو اولیاء دی منہ دا دی زمانی چی دا عقیدہ دی تباو برباد دا تا خدا اگا اولیاء قائل چی جنڈا پی تاود را ولی دا اللہ پا قرآن کی نم ندے خست توی دا علم الغیب دی او اللہ پا قرآن کی اولیاء ذکر کئی او اللہ وی دا پا غیبو نپوئی گی پا قرآن کی ذکر شیو اولیاء پا غیبو نپوئی گی او تا چی بی جنڈا نا لکڑی دا پا غیبو پوئی گی سمر غلط عقیدہ دی دا افسوس دے پتا باندی توبو بیسا دا دی گندا عقیدے نا اللہ وی دی پا غیبو نپوئی دا قالو دی ویلی لبثنا یوما منگا وقت تیر کڑے پا دیزے کی یو رز او بعض یوم یا بازی ورز من نیم گڑے ورز نو دی نور مرگرو بکی ویلی پری دی مل دا خبر یارا سمر وقم تیر کڑے ورز دو کی وہ گیشی وی ورز سو کو لے گئی مرگرے چی ڈوڑی را لراؤڑی نگور دین دا معلوم شد دا دی بل عجز چی اولیاء بانی لوگا رازی چا بانی چی لوگا رازی تکلیف پی رازی دل وگی احساس کئی دی چھو ڈوڑی اخرم دا دا اللہ سر شریکان نشی کہہ دے مرگر چی اوزے کرا ٹوڑ چکن سوک یاو سوئی سوک بل سوئی ندی نور پکی ویلی چی پرے دے منا یارا یا با ورزم تیر کڑی یا نیم ورز پا خوب سکوئی خوص وگیو میدم خالی دا اللہ اکبر قالو دی منور مرگر ویلی ربکم ستاسو رب چی دے اعلمو دیر خبر دے بیما پاغمو دبان دے لبثتم چی تاسو دلتای سار شویئے خفا بعثو ولی گئی احدکم یو مرگر پا تاسو کی بی ورقکم هادی پا دی پیسو باندے الی المدینہ تی دغا خارتا ورق داغا زمانی دی سپینو زرو پیسے ورق چاندی تا موئی کن دا چاندی پیسے دا پیسی ولی ورکی دا آغا زمانی آغا سو تاوئی دا سکی چو تاوئی سکی دا سکی وی دا آغا وقت دا سکی ورکی دا پیسے چلان چی دے خار تا خوگور پا خوراک کم سونا احتیاط کئی و گشوی دی خوراکی پا کار دے خو سوی دی مرگری تا ہدایات دا دا موحدین و دا متقین طریقی فلی انظر دا مرگری دی و گوری دا کم مرگری چی مونگ دوڑی پا سیلیگو کنا دا دی و گوری ایوها چی کم یو دے پا دا غا کلی کی از کا تو عامن چی پاک خوراک والا دے سوک چی حلال و پاک خوراک خرسی کم سڑے کنا دا دی پا کیو گوری فلیاتکم نرا دی وڑی تاسو تا برزق منه رزق او خوراک دا غد طرفنا دا غن دی راوڑ الیک بازار تلاڑ شا خوراک را لراوڑا خو چرت صحیح سڑے او گورا دا احتیاط پکاری کن یوزیت تزی ز اکثر مرگرو تے مچ یوزیت تزی نو کتا اس تے موحدین مرگری معلومی چا قیدی سمی اوٹلی ورشا غیلا ورشا اکثر دی پنجاب سڑے جی سڑے یری کی خرو نو خرو زکہ خری ډیر کرتا لال کړ دی زالیمان ادی وچ بس راشه د خره چې کوم دی غوخه بګینی لاله یا وای مړ وای سو کوی دا غیان ګران ازاریمان خو دی نه دی چې تا باندې سو کړو خپل پیسې ګټي اکثر پنجاب تر تزونی یا بدال خوري مرګری وای بس وای دی غوخه کې مشک دی شبه و ترش او چې دال نه خوري به زما مرګرته بس میان خوراینا میان کو قاسم شبه نشته پاک شه بل بکی دا شبه می چې دا ذبح بچا کړی مشرک بکڑی که موحد بکڑی نو دس سڑے گورا
چې هغه ته د پته چې د خوراک پاک دی دا سړی صحیح سړی دی دا هغه نه دی خوراک را وړي دا نه چې بس خالی مشهور هوټل دی مړه وایي دا هوټل ډیر مشهور دی مشهور خو دی خو لږ معلومات خو کوه چې شی څنګه خوري یو ځل دې هوټل په باره کې زموږ سره ملګري په دې سوشل میډیا راغ خبره به یا دروغ وایه به رښتیا وه یاره چاپه پرې پرېوتې ده د خره غوښې پخولې نو زموږ ملګرو کې هغه یو تا یو کس وایي چې هلکه تا خو به پوره یو خر خوړلی ځکه چې تا به ډېر زیاته غوښه خوړله چې موږ سره به دغه هوټل له لاړل دا پته نه لګي چې دا خلک څه شی پخوي کله پکې چې ګورې مړې میخې بیا را روانې کړې گرفتار یې کوی مړه میخې وړله په خلکو یې خوړل کله به صحیح کله به صحیح عجیبه عجیبه خبرې نو پاک خوراک دې راوړي دا د مؤمنانو طریقې چې دی خوراک په باره کې احتیاط کوي دا نه چې صرف چل وته خې چې مړه دسې به وته کینې او بسم الله به ووي او دسې به وخې صرف دا چل وته نه خې دا به مته خې چې خوراک حلال دی او که حرام دا دغه په باره کې راځي د شیخ القرآن مولانا محمد طاهر رحمه الله پنجپیر شیخ رحمه الله چې کوم مشهر شیخ او د اکثر علما او استاد د قرآن هغه قصه کوله وای ما یې داسې بیان اورېده درس کې به هغه دا واقعات وای وایي دلته راغلي څه بزرګان ده بزرګان ده سې روزې مرزو کې چې ګر جمعات وای راغې وایي دې خبرې لګې ډېرې کوي که نه هغه خو داسې مزاحي انسان هم و غوسم پکې و مزاح هم پکې و نه د هغه الفاظ ده وایي کړت کړت یې کول وایي لکه هغه چرګې بشانه وایي انډې نه اچول کړت کړت یې کول وایي دا د هغه خبرې دي زه داسې نه شم ویل نو په دې کې وایي ډېرې خبرې کول وایي دا امیر صاحب اوس لګیا دی چې کنه جی مونږ سره چې څوک لاړ شي نو مونږ ورته بیا وایو چې ډوډۍ به په دې طریقه خورې او داسې به ورته کینې او دا وایي ما ورته وویلې چې زه چې دی کنه زه ورته د دې ډوډۍ د خوراک نه مخکې دا خیمه چې دا څه خوري نو دا وپېژنه چې دا حلال دي که حرام دی نو بیا ورته هغه یو کس غوسه شو چې تاسو ته مونږ نه ویل چې علما په مخکې ډېرې خبرې مه کوئ څنګه برابر کړلې څنګه خبرې کوئ د علما په مخکې ډېرې علماو نه اورئ علماء ته اورول مکوا چې علماء ته چلونه اخې بای سړی دونه امی سړی وای په خبره بنه پوینه به ته قران یا دینه حدیث تونه خبرې به کېد علماء په مخ یوم لګي الکه ته عالم نو واور دل تل غلې شې خلی ته تعالی واچو واور دی مجلس کې دا غوونه کلاو کا خله بندک د علماء مجلس کې بدات طریقه کې د هر مجلس په لده بي او چې عام خلک ناس دي ستا په شان ته وای غوي ته کس خبرې د دین یو خبرې وته وکه خبره خو هر مجلس کې خوله ما را پرانیزه چې په هر مجلس کې خوله را پرانیستلې مونږ دا کو مونږ دا کو بس ملکم شړ شم کړی دی او د علماو د درسونه د قران د ته هیڅ نه ښکاري یو ځوان راغلی او شیخ عبدالسلام رحمه الله به درس کوو مازیګره پورې به دغه درس یو مرګري چېرته ځان سره راوستې نو سهار نه مازیګره پورې درس واورېد نو چې واپس تلو نو مرګري ته یو ډېر ښه عالم دی خو کاشکې چې د دین کار یې کولې دا ورته اړو دین کار نه ښکاري دی قرآن ته مونږ ناست یو دا د دین کار نه ښکاري لکه دا الله بنده دین خدا قرآن دی دا سادهګانی است دا ساده توب کوي دا ساده توب نه وکړ نو دی وی پاک خوراک راوړی پاک اوس د قرآن د مینز یو ټکی دی ول یتلطف او نرمی دی وکي دا ملګری په خبرو کې ګوره وته ته قرآن په مینز کې الله دا خبره ول یتلطف نرمی په کار ده په داسې ځای کې خاص کر چټول خلک ستا خلاف په دې ځکه سختی کې نو تا ته بیرو کاوټونه جوړیږي په دې ځکه په دعوت په کوم انداز کې په نرمۍ باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم اول د مکی والا خلکو ته ډیر په نرمۍ ډیر په خسته طریقه دعوت کړي او چې کله بیا مرګري مضبوط شوی دي او مدینه کې خو پوره قوت راغلې ده نبی د نرمۍ په زبانه سکړي به تر اوچته کړي موقع محل ته وګورې کړي یو ځکه په نرمۍ کې کمزوري او به چې الله طاقت درکنه بیا به زاری زاری نه کې بیا به درس پورته کې عمر فاروق رضی الله عنه سبب کوڑا وا چکل ود مدینی په کوسو کې ګرځیدا چا به چې خلاف شریعت کار کو درز به ولا ورکو ځکه چې اوس د اسلام طاقت دی پاور کې دی ولی تاسو د اسلام مخالفت کوي نو دی وخت کې نرمي وی ول یتلطف نرمي دی وکي دا مرګره په خبرو کې ځکه چې نه سختي وکي مونږ له کارو ګوري خلک وچه لکه تو غفلانه لکه چې او شابه نور کسان دي سو شنو غار ته براش ټول مرګي باسي خراب کی ځان سي ولا يشعرن بكم او ندي خبري پتا سبانه حدن اچالرا چاته دي حل نه وي چې مونږ هغه کسان یو چې دي خار نه تلیو فلاني غار کیو دا دي وینو ولي علت دي ذکر کوي کدا خلک خبر شي کړه نو بادشاه دمکی را کړي کړه
چی یا بم سنگسارو او یا بزمون دین تا واپس کے گئے. انہم یقینندوی چی دی این یظہرو که خبر شدہ خلق علیکم پتا سباندی ارجمو کم نو پکانو باندی ممولی سنگسار بم کی او یعیدو کم یا بتا سو واپس کی فی ملت ایم پخپل ملت دا شرک کے یا بردی ملت تزد او کردی ملت تا واپس شوئن ولن تفلحو او چر بتا سو کامیاب نشئی اذن پدا وقت کیا بدن حس کلام دا خود تبایی لارد ذکر شرک عقیدہ دکن. اللہ رب العالمین فرمائی وکذالک عثرنا علیہم خلق میں پیرا خبر رکھا دیو علیہ چی خلق خبر نشو خلق خبر شو معلوم شو جدا گورا اولیاء دی خود دیو دا خواہ کارو نشو. وکذالک ودغشان عثرنا علیہم را خبر کر خلق من پا دیو باندے دا خلق درا خبری دو واقیل تا مفسیرین راوڑے دا ابن کثیر وغیر راوڑے دا دا کس چی روان شو پیسی رواخستی لاز کی خمزی دارے کیونکہ استاذ خیلی ار بادشاہ چی راضی کنا او دا حکومتوں چ وقت پوخت تیری نوی نوی سکے رو بس او دا ار بادشاہ خپل مہری خپل سکے دوی تا خوش پتہ نشتا علی مل غیب خونه دی اولیاء دی خو په غیب نه پویږي چې مونږ غنی په دې غار کې درې سو وکاله تیر کړی دی او درې سو وکاله بعد حکومتونه بدل شوی دی سکی بدل شوی دی ته چې اوس درې سو وکاله مخکنی سکه د هندوانو یا د انګریزانو د زمانه راولې تر بازار کې څوک سودا درکې نه تا ته وای دا د کمی زمانه لوټ راوړ یار اغلا پریک دا د 47 نه بعد د پاکستان په ګورنمنټ کې چې کومې جوړې شوې زړې سکی دي یا زړه لوټ نه پای در څوک سند درکې نه تا ته وای دا د کمی زمانه لوټ راوړ دا د زیات سیب د دور دا د بټو سیب د دور دی په دې نه کیږي سودا ختم شوی دی نو دا سړی را روان دی دا مرګره دا نوجوان یو خو چې وای دی ابادو ته وکته ویل که دا نقشه خو څه بدله ده مونږ چې تلو غار ته پرون دا بادیان خود سی نوی نو پا دیم تعجب وکڑا سکا خامخا لس کال بعد ہم چتے والاقی تزی نقشہ بدلی گی آبادیانی بدلی گی لاری کسیر ڈیزیرون بدلی گی تعجب کے دے سڑے حیران دریان روان دے خوزا تا پوس مپو سے ہوکو ہل بازار تا چلے آڑے ما که حالات بدل خوزا تا سی دے خوراک والا یوکاس لوالا غوی دا سیکا واخلا دا پیسی واخلا خوراک را لرک اگر چی سیکا آڑا ایلالوی دا کم سیکا تارا آڑا دا کم پیسی دی وجا دې ملک پیسې دي کنه وینا لکه دا کوم زماني پیسې دي راوړي پدې نه کیږي پرون مونږ دا پیسې مونږ چلولې دي وای پرون په سودا کېدل نن پینې کیږي وای نه کیږي پدې یار ته کوم ځای شور جوړ شوی دی شور چې جوړ شي خلک راځي مش او لکه د کوم ځای نه راغی او څنګه بس سړی راټینګ کړو اخر هغه مجبور شو حالې ویل ځکه چې راوینې نو حالې ویل نو دې خلکو هغه خلک مړه دي چې کوم زمانه کې دوی غار ته تللي نو دا مشرانو نو دا قصه را روانه وه چې یو کسان دي نوجوانان او هغه ورک شوي دي د علاقې نه تللي دي وایي ښه هغه لکه چې هم تاسو یې دا واقعه مونږ اورو الله رب العالمین په بدی طریقه خلک خبر کړه نو دوی ورته بیا قصه کړې ده نو په دې وخت کې د خلکو په قیامت باندې عقیده خرابه شوې وه قیامت یې نه منلو نو چې دوی واقعه ولیدله نو قیامت یې ومنه چې او هغه الله چې په سوونو کاله مخکني خلک په غار کې اوده پراته وو اودی وساتل او راپورته کړه نن سره دی چې دی وګوره درې سوه موسمونه تیر شوي دي درې سوه بهارونه درې سوه خزانونه درې سوه چې کوم دی نو جم یې وړي او د دې باوجود دی او لوږه او تنده انسان چې کله یو صحه ده پورې خوب وکړي که نه نو یا دی د لوږې نه راپاسېږي خوراک پسې خو راپاسي که نه یا بیا اوبه په کاریږي تږی شي راپاسي او یا چې کوم دی مسانه ډکه شوي نو قضای جد دپر را پاسی دا یو حالت هم په دینه دی راغلی ناشنا دا ناشنا حالت نو دې خلکو هم یقین پیدا شوی چې وګوره قیامت خو حق دی مونږ هسې انکار کوو نو فایده پکې دا وه وکذلک او دغه شان اعثرنا علیهم مونږ دا خلک را خبر کړه په دی باندې لیعلمو کې دوه معنی دي یا خو ضمیر راجی دی اصحاب کاف ته لیعلمو دپاره دی چې پوه شي د اصحاب کاف ان وعد الله يقينا وعد الله حق حق ذا كما وعدك الله ردي فازت وكلو وان الساعه يقينا قيامت چي لا ريب فيها نشتري شك باغي كي دوم قول دادي چي لي علمو زمين راجي له دغه خلق تا دغه كلي خلق او دا سي قول له مفسرين ذكر دي په قيامت کې شک لي علمو د پاره دي چې د خلقو ته پته ولګي ان وعد الله يقينا وعد الله چي حق حق ذا وان الساعه يقينا قيامت چه دل ريب فيها نشتر شك پاوي كه اذ يتنازعون كل چ دي اختلاف کو بينهم پخپل مينس كه امرهم پبارد امر د اصحاب كهف كه
اصحاب کاف وی دینه بعد چې به دی غار طرف ته خلق ورغ او دین لاړست الله پاک وخت کې وفات کړ ټول حالت ناشنا او کان به په وفات راغلی غیر بعد چې وفات راغی خلق مختلف شو چې سبق چا ویل په دې باندې به ګمبد جوړو دربار به جوړو دربارې نه وین چا ویل د دینه به یو دیوال چا پیرکو او چا ویل موږ به چې کم دی په دې باندې مسجد جوړو جمعه بعضی خلک را لګی دلی دي وې دا غرضی چې په خټه باندې اور لګي خپل غرض زینه ګوري قران کې تحریف کوي دلته خو الله رب العالمین دې خلکو سره صفت نه دی کړې چې نه دې خلکو صفت یې کړې اسو په جمعه جوړې نو ښه کاری وک نه دا د نصاراو او د يهودو عق طریقه و د گمراهۍ او د الله نبی په لعنت ویلې دې د شریعت خلاف کار کو چې یو نیک انسان پیغمبر او یا بزرگ ولی به وفات شندې په څه جوړو دی بل هغه په قبرونو باندې جمعتونه جوړول آبادی نه به کولی گنبدونه به جوړول او د الله نبی صلی الله علیه وسلم په خپل مرض الوفات کې چې زمون نبی وفات کېده او سخت بیماری و او شدید تبه پر روانه و په هغه وخت کې د الله نبی صلی الله علیه وسلم خیره وکړلې بد دعا لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبيائهم وصالحيهم مساجد د الله لعنت دی په يهود نصارا باندې چې دوی د خپل پیغمبرانو او د نیکانو او اولیاء په قبرونو باندې جمعتون جوړي او بیا را لګيږي الته سجدي کوي او بیا را لګيږي الته په قبرونو باندې شمه بلې او ډیوی په بلې اوس هم د اولیاء په قبرونو ډیوی بلې کنه بلې د يهودو نه سوارو طریقه ده مړو سره مګوي شمه وړي او دغه رنګ قبرونو باندې مولا شمه بلې قبر باندې شمه بلول ته جت نشتا قبر باندې کتر ډیر لیټینګ وکي لاندې رڼا په کار ده لاندې د ایمان رڼا د ظاهري رڼا ته اجت نشته چې تاو ته شمه بل کړل دا د يهودو نصاراو ګندونه زمونږ امت تم راغلي دا اولیاء په قبرونو باندې مزارونه خلک جوړي اوس کني جوړي جمعهونه په جوړي کني جوړي دا د پلاني بابا دربار دی جمعه ته په جوړ کړي اول ته خلک منځونه کوي داسې ځکه منځ نه کیږي په مقبره کې او قبر خوا ته منځ حرام دی عمر رضی اللہ عنہ انس رضی اللہ عنہ کتو انس رضی اللہ عنہ ما تا پتا نو ما مونس کو قبر من اولی دلی عمر رضی اللہ عنہ تاواز کو قبر دے قبر دے سکے قبر خواتا مونس کی قبر خواتا مونس نکی او کہ سڑے ہوئی چی دا نبی علیہ السلام چی مسجد نبوی کی خاخ دے درو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کی ندے خاخ مسجد نبوی دا آغا زمانی ہو کورا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا زمانی مسجد جدا دے واغا خواتا دا نبی علیہ السلام کورونا دی وجریوی دا بی بیانو او سیم دا غینا پاخ دی والونا توکڑی دی دا خروستو زمانہ کې مسلمانان ډېرې ډېرې د توسي کېدل نو دا د نبی رسول اسلام کور پکې مینس کې راغلي درا غیر شوه ورنه نبی صلی الله علیه وسلم په جمعات کې هونه دی خخ چې توګې نه په مسجد نبوي کې خخ دی بعض خلک دا دروغ وای نبی صلی الله علیه وسلم په خپل اوجره کور کې خخ دی خپل کور کې ځکه نبی چې کمزې کې وفات شي ال تدفن کې او عائشه رضی الله عنها وای وې د دې وجه سو بخاری کې راځي چې نبی صلی الله علیه وسلم په عامه مقبره کې دفن نکړلې شو زکه چې د مخکنو پیغمبرانو قبرونو سره شرک وشو خلق راولګید الته به عبادتونه کول سجدي به او تلګولې او شرکی اعمال به کول نو د نبی صلی الله علیه وسلم قبر الله د شکلاو نکړو په کلاو زکه چې اسنه خلق شرک ونه کی عرسونه او میلې به خلق کوي کن تا خو خدای چې الته توحید او له قوت او تسلط ته او الله توحید او له الته حکومت ورکړل دا چې د نور غند خلق حکومتونه وې کنه چرته وافیز وی چرته بریلیان او دا نور غنده خلک وی هلته به دکړې وی او باجی به قوالین به وی قوالین به جاری وی چرسونه بس کله کې دي د نور اولیاء په دربارونو دوی سلو به کله لګي دي خزو فحاشی دمتوب ګډا په عرسونو کې دا چرسونه سکل دا مردار نجس پلیت ملنګان دا بیلمازه دا د الله دشمنان دا خبيس دا به التم وی بیا دا خدای چې عقیده توحید ولا پاک خلک تل ولړ اول ته تامه نه کوي چې شرک حرام اخوشه دلته ځان ممګز بازي خلک هغه جنگلو پوری ځان مګی لګي څوک لګي ال ته چلاړ شي مسینه بویته قبله ته بشاکی او د نبی صلی الله علیه وسلم روزی ته مخ کې او دعا به ته غواړي الکه الله باندې قبله ته مخ کې الله نه دعا غواړي تسکه دا د بدبخت خلکو طریقې دلته الله فرمایي دوی په خپل منځ کې اختلاف وکړ فقالوا نو ویلی بازی کسانو ابنو علیهم جوڑا کئی پا دوی بانی بونیانن یو آبادی وی دا مجوسو طریقہ دا دا مفسیرین چغیت دیوال تاوی دس ربهم اعلمو بیهم رب دا دوی خبرو پا دوی باندے
وقال الذين ويلغا كسانو غلبوا على امرهم جدي زورور پخپل ما ملباندي او پخپل کار باندې ذکر دي حکومت او پلاس دچا س حکومت زورور دي سو ويل لنتخذن عليهم خام خام بجوړو په دوی باندې مسجدن یو سجدګا او مسجد نزل تو الله سره دوی صفات نه کړي چې خکارې کړي یو مولا لګیو دې رډو باندې درس راتلره هر سړی چې بس په دې رډو باندې د غره خلکو دا بس مولا دی هغه دین دا معلومیږي او قران کې دا خبر راغله چې صاحب کب بزرګانو د دې په قبر جمعات جوړ شوی نو په قبر جمعات جوړول خیر دی د اولیاو په دربارونو جایز دی الکه خله دې ما تش دروغ وي دلته الله سد دې خلکو صفت کړي دي چې خکارې کړي سي الله یې زور اورو بس د شکارې او خپل زور په بنیاد وسم چې چا زور حکومت وي کوي څه چې کوي نو دربارونه هم جوړي او د شرک اډیم جوړي او د بیهای اډیم جوړي کلبونه هم جوړي زور یې کنه ته څه ویلې شې سر چله کده د ګناه زې مه جوړا بس لګیا یې نو الله وی زور یې بس د شکارې وک څه صفت خو نه دی کړی او دا حدیث وسولې نه مرګره کې د الله باندې چې د الله نبی په لعنت ویلې نو کته چې دا ښه کار دی نجیبه ده په قران کې ښه کار ذکر دی او په حدیث کې په د الله نبی لعنت وي او لعنت هم پیدا خپل وفات نه اوس ورځې مخکې وي چې تقریبا 15 ورځې وفات ته پاتې دي د الله د نبی او د الله نبی لعنت وي چې لعنت دی په يهودو په دینه سوارو باندې چې دوی د خپل انبیاو او د نیکانو او اولیاو په قبرونو باندې جمعتونه جوړوي دربارونه جوړوي د الله نبی په لعنت ویل اوس د دې په دې واقعې باندې آثار مرتبه ذکر کړي او د دې په دې تنازع باندې اول خو د دې په دې تعداد کې اختلاف دی د رستو خلکو رستو خلک راغی اختلاف دا سو کسانو اصحاب کاف چا ویل دریو چا ویل پینزو چا ویل شپو دغه اوس الله ذکر کړي سیقولون ازر دی وای بدا موجوده خلک دا رستو خلک یاد دی دا هغه زمانه خلک نه ثلاثه دا اصحاب کاف درې کسانو رابعهم کلبهم سلورم د دوی د دوی سپیو دا درې ځوانانو سلورم سپیو ويقولون بعض بکدا وای چې خمسه دا پنځه کسانو سادسهم کلبهم شپږم د دوی چې هغه د دوی سپیو څوک دا وای الله وی رجم بالغیب اشتل دی اسی په توک باندې رجم بالغیب عربی کې څه ته وي توک خبره مړه ځان نه لګی چې توک خبره کوي یعنی ثبوت د سنشته نو په دې دوانو خو الله را دوکو چې څوک دریو سلورم سپې څوک پنځه شپږم سپې الله څه وکړه رجم بالغیب په دې را دوکو ځان نه وی لګی دی بس ويقولون واي بعض کسان سبعه دا و کسان و ثامنهم او تم د دوی چو کلبو مغه د دوی سپېوم وثامنهم کدا و ثمانیه دي الله رب العالمین اوس د دې په باره کې ادب ذکر کړي آداب دي یو درې آداب بلکې سلورم ادب هم دی ور پسې او پینځم ور پسې په بل ایت کې دي پینځم او شپږم دا آداب دي تقریبا پینځه شپږ قلت وتو اي زما نبي اي نبي تدسي خبر اوك ربي زما رب چي اعلم ډير خبر دي بي عيدتهم ندي پتا عدد باندې الله ته پتر شو کسان الله ته دي اصحاب کا پتا عدد خمالم نه ما يعلمهم نبي جن دي دوي داشمار الا قليل مگر لك کسان ان لګو کسان ته پتا شته دي سو کسان عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما فرمای وي انا من القليل پالګو کې زمي موي ما تم پتا ده الکه کوم زینا تپت د عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما دا خد الله د نبی د ترزوی د قران کې الله علم ډیر ورکړ اغه وی دا و کسانو اتم سپیو وی دا قول سیدی ولی وی زکه هغه چې مخ کې د درې کسانو د قول ذکر کو چې درې دي سلورم سپیش او پنځه دي شپږم سپې وی غیبان الله رد کو چې رجم بالغیب د توک خبرې او دا خبره چې الله ذکر کړ وی یقولون سبعه و ثامنهم کلبهم وی دی باندې الله رد ونه کدی ته رجم بالغیب ونه وی چې دا غنی توک خبرې او یم دقه سیده چې دا وکسانو او اتمې سپېو چا هو سمر غره شو سو کیداری ولا کوله نو لک کسان په لوی پویږي د دوی په تعداد باندې اوس بل ادب فلا تمارین تبع حسمک وفيهم د دې اصحاب کاف مبارکه الا مرا ان ظاهرا مگر بحث سرسری چې د قران مطابقی ظاهرا من ظاهر د قران او توایا اصحاب کاف قیسی خلقو ډیر قیسی به کړي تبع غنه مانی څګه تا څه پاتار ته خاطر ټیم کې نه وکنو اسرایلیات دی ټول بعضی بدبخت را لګی دي په دوی باندې فلمونه جوړ کړي فلمونه به جوړ کړي او کې ټول بکواس فزول بکواس دی ټول چا د پیغمبرانو فلمونه جوړ کړي چا د صحابه فلمونه قتل نه دی بکار
یو عالم په دې باندې کتاب لیکل دی په کبیره ګناونه باندې زواجر پنوم هغه به دام راوړی غټه کبیره دام ده کبیره ګنا چې خلک را لګیږي د انبیا او د صحابو فلمونه جوړی یو فاسق فاجر راز مردار شکل والی د الله دشمن دی اکټر اکټر سو کی فنکار اکټر نه چې کوم دی نعوذ باللہ پیغمبر جوړ اکټر نه چې د صحابي جوړ کړي صحابي اوچت خلق اوچت خلق دا صحابه ډیر نورانیت والا وقار والا خلق ستا په زړه کې به یو صحابي ډیر اوچت مقامي انت چې په فلم کې وګوري یو اکټر به وګوري بیا به ستاره زړه وقار ختم بیا به تاته هغه مخې مخې ته کیږي چې په صحابي بګین دسې ونه دې سره صحابو مقام کمیږي داسې فلمونه کتل نه پکار دا اکثر دي بی دینو خلقو دي دغه رنګه فاسقانو فاجرانو جوړ کړي د دین د خدمت په نوم یې ګوره دا نه دي جوړ کړي دا کاروبار دی چې زه دا دیندار خلق خو دا بې حیا فلمونه نه ګوري دا به ګوري زمونږ کاروبار به پکې روان وي په دې طریقه خپل کاروبار خورئ دا فلم انډسټری دی دې ته فلم انډسټری وایي انډسټری مانه دا یو کاروبار دی خپل کاروبار څوک په یو طریقه مخې ته بوزي څوک په بله طریقه د دین غم خو نه دی وړی نو کوم چې دا سابقه مبارک فلمونه جوړ دي یا د یوسف علی السلام فلمونه یا نور دغه ما معنا بس قران چې ظاهره کې کومه قصه کوي بس دې ته غوږ کېده دا واوره د علماو نه ځکه الله نبی ته وایي بحث مکه ود دی خلکو سره د دې سابقه مبارک الا مرا ان ظاهره مگر سرسری بحث چې کوم د ظاهره د قران سره برابر دی او بل دریم ولا تستفتي وتقوس بنا كيفهم ددي اصحاب كاف مبارك منهم ددي خلقنا حدن يو كسنم منهم کی زمین راجی دی یهود و غیره ته دینه بگی ته پوسنه مکو کم چې په هغه زمانه کې ځان ته پوی خلق ویل او بل دا ولا تقولن اوس بل ادب د دې واقع سره مطالعه اصل کې د سیوا چې کله نبی صلی الله علیه وسلم باندې سوال وشو دا سابقه مبارکه ذل قرنین په بارکی او دا رنګ د روح په بارکی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مشرکان ته ویل سبا راشه ان شاء الله و نه ویل امتحانو پیغمبرانو باندې راضی وي صبر شي سبب ته زوی ما نبی صلی الله علیه وسلم خیال دا چې ما ته الله نن وحی راولیږي سبب یې زوی ته بیان ک سبا چې غوی راغ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وحی نه واشه وی وای کنه تا چې سوالونه وکړ وي زه صبر راشه په دې کې پنځله سورې وحی لري شول او مشرکانو سم ډنډور را واغست سم پروپاګاندا وکړل چګور کنه دې مونږ ته وي صبر شو صبر دې ځان ته پیغمبر وي نبی کریم صلی الله علیه وسلم پریشان نه الله رب العالمین ادب را ولې غلې نبی آینده د پاره ودا چاته نه وي چې صبر به زده شي کومه صبر ان شاء الله به سخا مخاوي ته ان شاء الله برکت دون ډیر دې ګور چې نبی مله ردی پابند کوي چې ته ان شاء الله وای کنه د صبر په بارک ډایرک د سیمو وي صبر به دې شو کو صبر به دې شو سیمو وي کلم چې صبر پوری او خبره ته معلقه کې ان شاء الله وسعد الله مشیت وسمر کرے کا الله بدی پاکار کی مدد وکي نمون تم دا غټ ادب شو دا سلورم ادب شو وس ولا تقولن او تمو یا لشی ان دی اوسیس په بار کی انی فاعل چیز کون کی ام ذالک ردی کار غدن سبالا د سمو سبالا بزدا کار الا ان یشاء الله مگر دا چې ذکر کی مشیت دا الله تعالی ور سره الا ان یشاء الله مل الا ان تذكر مشيئه الله مگر دا چې د الله مشیت سمر کرے او ذکر کرے مگر دا چې وغواړي الله تعالی نو غکیږي د سوایا پینځم ادب واذكر ربك ويا یاد وخبل رب اذا نسيت کله چې تا نه يرشي د دې سمانا د دې معنا دا یو عام ذکر مراد دی الله ډیر یاد وا دویم دا کله چې د ان شاء الله يرشي او بیرست را یاد شنو بیا و ان شاء الله دیو جن علماء د دې په بنا ذکر کړی وکتا اوس یو کار ویل چ سبب زده چې کوم پستانه شیطان یې را کړ خبره یا تانه یې را شو ان شاء الله نو یک ګنټه بعد هم درایې به وي ان شاء الله ځان سبب ان شاء الله بلکې کوم سبب هم درایې چې ته ان شاء الله ور پرون ما خبره کړې و او ان شاء الله مو سره ویل نو ان شاء الله سره ستو وي خیر دې کنه یې را شو ځکه انسان باندې خو یې راضی کن وقل او دسی وایا شپګم ادب عسى امید مې قریب ده ان يهديني ربي ان يهديني ربي چو بخيمات زما رب صبر اتو خي ان يهديني ربي جواب سؤالكم ما تبستا سود سوال رب جواب را وخي دا معنا ما تبا خود نو کی زما رب لي اقرب من هذا دير نزدي د دينا رشدا په اعتبار د هدايت سره يو خبره الله ما تدير د هدايت خبر را وخي اغه سشي د من خبر اصحاب الكهف
دا اصحاب کاف مبارک بالله ما ته د هدایت خبري راوخی امید مینه د الله نه او زه به تاسو ته بیان کړم. اوس هغه موده ذکر کئ چې دوی په دې غار کې سونه وخی سار شو ولبثوا دوی سار شو فی کهفهم په خپل غار کې 300 سنین 300 کلونه 300 300 اعنی سنین زه مراد کوم د دین کلونه اصل کې دسه 300 کال التیسو وزدادو او دوی زیاد شو 9 نه کلونه نورم دوی پی زیادتواله کړه او نه نورم دې څه مطلب دی او ضروري درې سو به وي زیادتواله نه نورم کړه د نور په حساب شمسی حساب چې کم دی په دې حساب باندې 300 کال دوی دغه په غار کې پراته او قمری حساب خو کمی کنه د سپوږمۍ حساب کمی سپوږمۍ میشتم کمی قمری حساب سره دوی 309 کال دغه ارو سلو کال پسې شمسی کلونه چې کم دي کنه شمسی کلونه د زمنګ دغه جنوري فروری ولې دا ټول د نور حساب دی او دا په یو رپتار رواني مطلب دا دی اندازې یو شان پروس کال چې په دې نن ورځې په کم ټیم نور راخته او په کم ټیم پروته نن به مقصی کیږي نو دا شمسی حساب یو شان رواني او قمری حساب د دې نه کمی تاسو ګوري قمری حساب سره پروس کال د نن نه یعنی نن زموږ شمه روزه ده پنځلسمه ده کنه نو پروس کال زمونږ په دې ورځو کې تقریبا یو لس ورځې وروسته مونږ پروس کال څو یو لس ورځې وروسته د دې نه یو لس ورځې بعد نو ګرمۍ کې کنه ورو هغه تر ته اوس خوشا تر روان یو کنه داسې بل کال چې راځي اوس سکال زمونږ دوه درې ورځې په جون کې مراشي را روان کال به جون په کني مې کې به تابانه اختر راځي زکه چې دا سپوږمۍ دا میش کمیږي هر کال تقریبا لس ورځې ولس ورځې دا کمیږي نو چې سل کالو ته ورسې نو دا یو سل کال پسې دا درې کلونه څه شي زیاته شي دا د قمري پی زیاته شي او دا شمسی پی کم شي ځکه د نور دا کال چې دی دا ډیری او د سپوږمۍ په حساب کال سي کمی نو چې د نور سل کال تیر شي سپوږمۍ سي یو سلو درې کال شي سپوږمۍ په حساب باندې ځکه سپوږمۍ په حساب باندې کال کمی نو ارو سلو کالو پسې درې کال واچوا نو 300 کال د نور په حساب باندې اصحاب کاف سو په غار کې پراته نو سل کالو پسې درې کال په نور سلو په کالو پسې درې کال د سپوږمۍ په حساب او په نور سلو پسې نو تین تیو نو نو دا نه کال د سپوږمۍ په حساب ور پسې زیات شو نو سپوږمۍ په حساب چې واچې 300 نه کال پراته په غار کې او چې د نور په حساب واچې 300 کال وو قل الله اعلم بما لبثوا دا اوله تفرید او تفریعات شروع شو په واقع ده اصحاب کاف باندې او آیت کې 15 جملې دي او دا 15 وړه مشتمل دي په توحید باندې اول قل تو توای زمان نبی الله والله چې اعلم خبر ده بما لبثوا په هغه موده باندې چې دوی په کې سار شوی او سوال چې مخکې خو ویل چې 300 کال او 300 نه اوس څنګه و چې الله ته پته رسې څومره سار شوی دیو جنا بازی خلق را لگی دیلی دین انکار هم کرده ده چه ده دریسا و دریسا و نا کالی سرشوی ندی نا ویزه که چه دلتا اللہ وی چه اللہ تا پتا دنو نا دا بلا خبر دلتا ده دلتا چه ده اللہ اعلم بما لبثوا بعد الاخراج من الكهف اغا مودا مراد ده دوی چه ده غار نروت سمر وقت دوی جواندیو بیمرشوی وی اللہ تا پتا دلتا اغا خبره چه غار نباده چه راوتی دوی ده غار نخلق راغو قوم تیراتاو شو او دوی ولیدل او به دوی د غار نه وته خلکو سمې لا شو ډوډۍ موډۍ پیو خړلې او سور ازي تیرې کړې به سمره وخت پس مړ شو پته نشته الله ته پته دلته هغه خبره وته وای الله چې عالم او خبر دی به ما پاغه موده باندې لبیثو چې دوی سار شو د غار نه بعد ژوند دی دویم دا د له غیب السماوات خاص د الله لپاره اختیار دی خاص د الله په علم کې دی پټ سيزونه د اسمانونو او ارض او د ځمکه دریم دا د ابصر به او اسمع سخلیدون کې دی الله او سخاوریدون کې دی دا تعجب سیږي دی وای یعنی الله تعالی خاوریدون کې او خلیدون کې دی او بلا معنا به چا دا کړی دا چې ابصر به کې د به ضمیر وحی تراجه دی یعنی خپو یش د الله په دی وحی باندې او به نور خلق او تور واور وام سلورم دا ما لهم نشته دي خلق د پاره من دوني سوا د الله نه می ولي ان سوک دوست د الله نه غیر بل بچ کون کې نشته
پینزم دادا ولا یشرک اللہ نہ شریکی فی حکمی پخپل حکم کیا حدنی چالرا اللہ سر پا حکم تکوینی تشریعی دوانو کی سک شریک نشت نہ سک شریعت ساستا چی حلال حرام زان نجور کی قوانین او ند اللہ سر پا دی کائناتو کی سک شریک شتا چی دا نظام ہو چل وطلو بیان کے زمان نبی تیزی دا اس پا دعوت دا قرآن وطلو ولولا اے نبی ما اوحی الیک آغا چی وحی کی گتا تا من کتاب ربک دا کتاب ستا دا ربنا دا اللہ دا کتاب بیان کا لا مبدل نشت دے سوک بدلون کے لی کلماتی ہی کلماتو دا اللہ لرا ولن تجد او تبو نمومی من دونی سوا دا اللہ نا ملتحدا زید پناہ ملتحدا منا ملجا دا پناہ زینشت چی دا اللہ نا دی سخلاص وصبر نفسک بلا تفریح و ادب سنگا چا اصحاب کاف مالدارو او دا دنیا پرستو نا جداشو ہر موحد لدا پکار دا چی دا موحد ملگرتی آدیو کی دا دنیا پرستو خیال دینے ساتھ اصل کی دا مکی مشرکان راغا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم توئی دا غریبانان دا زان نلری کدا بلال دے عمار دے صہیب دے خباب دے عبداللہ ابن مسعود دے سعد ابن ابی وقاص دا غریبانان صحابو منگا غٹان خلق کی منگا شرمیگو چی دوی سن ناست دا دا زان نپاسا و بے برسکینو چستا کم خبری منگ بے وارو چی تا پیغمبر یا نئی دا دیر تکبر دلا سیدہ خبری کول او دا حدیث چی کم دے صحیح مسلم کرا غلے دے سعد ابن ابی وقاص نقل کئی او بے آغا دا سورت انعام آیت راغلے دو پنزو سمال تم دیس تیر شیو چی گورا دیسی خلق وانا شڑیے نبی دا غریب آنا وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ آغا آیت کی تیر شیو نا ساد میں بے وقاس ہوئی وی منگ شپک کسان دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرو مشرکان راغلے اطرد ها اولا لا یشتری اون علینا دا غریب آنا رو شڑا دا را بنی بیز رلو ورکی گی چی پا مجلس کی منگ دوی سرکینو منگ غٹان نوابان خلقی ہوئی وی زوم عبداللہ ابن مسعودو یو د حزیل قبیلی یو کسو بل بلال او نور دو کسانو مانے وینو میر دے وی پتن لگی جی نبی علیہ السلام پڑھ کے سراغ و اللہ آیت نازل کا اللہ اکبر اللہ پا غریبانان و صحابو سو نے غیرت کرے اللہ خپل نبی تو خیال کوا دا دا غٹانو پروا مساتا دا متکبیر دیمانو نا نروڑی او دا خوشتا لاس تر آغلے پسل لے کنا یو اگا پسل لے چی تیتا ما کیا چی دینا پس بیزا کارم و بیبا ریبم و بیبا کیے گی دا سوکو دا مشرکانو یا بدا پسل وشی یا بوہنش او یا تیار پسل لے چا اللہ دا لدر کڑے استامر گری دی دا دی بی قدری بنے کے کلم دین دا معلومی کی چا اللہ دا غریب مومن سمرا مل گرے دے سمرا دیفائی کئی وصبر اے نبی کلک کا نفس کا خپل زان زان دی کلک وساتا پا ملگرتیا دا چاکی مع اللذین پا ملگرتیا دا غا کسانو کی یدعون ربهم چی دعاگانی غاری دا خپل ربنا بالغداتی والعشی سبائیو بگئی سبا بگا اللہ تزاری گانے کئے جتونہ تی غاڑی ذکرونہ کئی سارا و ماخام دی بادتونو والا و ذکرونو والا ملگری دی سر ازان کلک پا ملگرتی آکے ولی یریدونہ دوی غاڑی وجہو مخد اللہ دا اللہ رضای دی رخوا خدر دی صحابو ولا تعدو اوادی نوڑی عینا کاستا دوانا سترگی عنہم دا دوینا اے نبی دوینا سترگی مالاو ہمیشہ دا دی پا دی لیدوخ پلی سترگی مالی او خوشالا ساتا ہے چی اللہ شکر دے سی خیستہ مرگری دی را کردی مال دولت تے مگو رچی غریبانان دی کمال والا خلق دے وفادار دی توریدو اللہ وی تغوالی زینت الحیات دنیا دول دا جون دنیا وی چطوی را دا غٹان غٹان دی ایمان تراشی دا لیلی سرداران اللہ وی ولی تد زینت غالی دول غالی دا جون دنیا وی سا یعنی دا دنیا را طلب پا وجبا دا مومن ملگرتی آنا پرینک دی ولا تطیعو خبر ممانا من دا غچا اغفلنا قلبهو چه من غافل کرده دا غزرو عن ذکر ناز من دا ذکرنا اوز دا دی مجرم کم مجرمانو چه دا ویلو چه دا صحابو شرداغی دری حالاتی ذکر کرده دی ناکار دری صفات یو دا دا امی ابن خلف الجمحیو امی ابن خلف چه اغا پا بلال بی ظلمون کول دا غاغ سرداو او نور سردارانو اللہوی دا دا زرل زما دا ذکر نغافل ده نولا تو تع خبر ممن درخواست ممن من دا غچا اغفلنا قلبهو چه منگ دا زلو غافل کرده ده عن ذکری ناز منگ دا ذکرنا من پا زلو ولا اللہ مہر والے ده شرک پا دا زلو کے پروت ده اللہ پا توحید بانی نیا ده دویم دا دا وطبع ہوا ہو دے روان دے پا خپل خواہش پسے چه شرک دے او نا فرمانے نی دی درہم دا دا وکان امروہو او دم عمل دا فروتا دا حد نا تیرے دل فی العقیدت والعمل پا عقیدی و عمل دوانو کی دا حد نا تیر شوید وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ دا بل عدب دے و بل تفرید سلو رما
وای نبی الحق حق چې دی من ربکم استاز در رب د طرف نه دی در رب د طرف نه حق راغلی دغه حق به نه ول پتا لازم فمن شاء ان غسوک چې خوخې شي په یومن ایمان دی راوړي ومن شاء او غسوک چې خوخې شي فلیکفر نو کفر دی وکي جبریه عقیده والا وي رد دی په جبریو باندې اغي وي دا انسان چې کوم دی مجبور محض دی دا کفر هم الله وي په انسان په زور کوي کافر کړی دی دا مؤمن باندې مو په زور ایمان راوړی دی جبرن الله وي نه ما اختیار وکړ چا چې خو کتاب می نازل کو قرآن حق بیان شي اوس هر چاته اختیار دی که څوک په خپل اختیار کفر اختیار وي که څوک ایمان راوړي اوس به یو سړی وي چې مړه الله خو اختیار راله راکړو مړه خیر دی که کفر هم کو خیر دی نو الله راته وي که نه د چا چې خوښه شي ایمان دی راوړي چا چې خوښه شي کفر نور پسې الله تخویف بیانوي چې ګوره فل یکفر د پاره زجر که کفر دی اختیار کو نو ګوره اور دل به تیار دی انا اعتدنا یقینا تیار کړی مونږ للظالمین د پاره د ظالمانو د عذاب نارن اور د جهنم احاط بهم چراگیر بکی دوی لرا سرادقها دیوالونه داغه د اور دیوالونه به تاوی د جهنم و ان یستغیثو که چرته دوی د اوبو فریاد کوي یغاثو نو د دې فریاد به قبول کړی شي بما ان په دسی اوبو باندې جهنمین به د گرمۍ د لاسه اوبو غواړي نو الله وی دسی اوبو بوله ورکړی شي کل مهلې په شان د ویل کړی شوی تانبې یشوی الوجوه چې وریتی به دا مخونه د گرمۍ د لاسه والعیاذ بالله مهل د تیلو ویختم ویلې کیږي هغه د تیلو خیرې نه لاندې کیږي د قشان ته د خیرې د سخا اوبه بوله ورکړی شي والعیاذ بالله او مهل تانبې تم ویلې کیږي ویل کړی شوی تانبه او مول چې دی وینو او زو د جهنميانو ته ویلې کیږي د جهنميانو زخمونه چې کوم پیپونه راځي دا به تعالی پیش کوي ولعیز به او دا به دونه ګرمي چې مخ په لوریت کې حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي دی به د مجبورۍ د لاسه سکی چلته تګې دی او مخ سورې ابراهيم کې تیر شو چې تجرعه په ګډ ګډ بیس کې ولا یکاد یسیغه په اسانۍ به تیریږي نه دا به خیر کې نظام تند او به ماته چې تند په نماتي چې څنګه دی مخ تر انځ دی کې دا وبه په تاوی دونه ګرم دی د مخ د چمړاو په لاندې راو غورځي ګول عیاذ بالله او حدیث کې سره به د قران کې د سورته محمد فقطع امعاءهم چې څنګه ګوټ وکي لاندې ول کلمی په دې خېټه کې ټوټي ټوټي ګول عیاذ بالله او حدیث کې سره د لوی بولو په ځای ته دا ټول کلمی او ګندګی نه وځي عمرم نه ول عیاذ بالله ولې ځکه دا ډیر غټ مجرم مؤمنانو ته تکلیفونه ورکول د عقد دشمنی به کول شرک کړو د الله سره الله سره برخداران جوړ کړی د الله به د بینې کړی د الله صفاتونه دربارونو باباګانو لور کړی بئس الشراب ډیر ناکارس کلی ډیر ناکارس کل وساعت مرتفقا ډیر ناکار زید د فیدې خستو فیدې بګنیشته ان الذين سروا بشارت مؤمنان ان الذين يقننا كسانا منو چی مان راوله او عمل الصالحات او عملونه کړی په سنت طریقه باندې ان لا نضيع يقنا منګه نه بربادو اجر من اجر او ثواب دا غچا احسن عملا چې غيست عمل کوي اولائک دا کسان چې لهم د دې پر جنات عدن جنتونه د همیشو سیدو دي تجري چې وایي کې من تحتهم الانهار لاندې د ونو بنگلو د دوینه نهرونه يحلون فيها چولې کې کې دوی ته په دې جنتونو کې من اساور بنگلي من ذهب اند سروزرو سروزرو بنگلي بوت الله ورواج ويلبسون دي باغون دي ثيابا خضرا جامعش نيمن سندس اند نرور خمنا سندس ولیکی گل حرير الرقيق نرير خم و استبرق و غطر خم دلته گوره ده سروزر بنگلیم ذکر کرده دی صورت ده دی وجه ویداو اصحاب کاف چیو ده دی غال کیو باوگان پراتو شازدگان و کورانه وکن و خیسته جامعه نو چکل ایمان راولا جامعه تل رکل وغا کالی مالیم تل رکل سرزر خوب دنیا کې زمنګ د امت د پاره حرام دي ناري نو د پاره زنانو له حلال او جنت کې به حلال ناري نو زنانو به ټول استعمال ذکر دل سرزر هم ذکر کا سرزر بہت اچھا ولې شي دې بنگړي او کړي الله ور دې ډیزاینینګ کړي سونه خولي وای دا ا جنتی به سونه خولي او درې خمو جامع به چولې او خیرنه دل به کې نشته خپل ملل ته نشته خفګان نه نشته بیماری نشته بوډاواله نشته متکئین فی عدد ویلگ ولی پدی جنتون کی علی الارائک پا پالنگونو باندے تکیو ویلگی گی ڈڑی لگو لی تم تکیو ویلگی گی تربع تم پرلتی چوتے پرلتی بے ولی خوٹے لکا خمزیدار دا خان نواب پشن خان نواب سی اگو ٹینشنونو کی جنتی بڑی رو مزو کی بادشاہ دے بادشاہ اللہ رب العالمین فرمائی پا ارائکو بانے
تکیه لگولی ارائک جمع د اریکا اریکا وی لیکي حجز حجله العروس تا د ناوي پالنګ ناوي لچکم خوله پالنګ تیاریږي او ګل کاری پکې شوی اخو د دنیا دے او د درې ورځې پالنګ او جنتیانو لپاره همیشه د پالنګونه دی پکې وي دا مزیدار ژوند دی مزیدار الله دې موږ تاسو ته را نصیب نعم الثواب و ډیره خیسته بدله ده و حسنت مرتفقه او ډیر خیسته زید د فید و خستو خکلی بدله ده چې الله دې مؤمنان له ورکې و اضرب لهم مثلا الرجلین دا بیرستو و انشاءالله لگ وقفه وکړه.